سلامونه نه کې هلمونه قدرمنونکو په خار کې ستیریږي خبرونه قدرمنونکو دلته تاسو ته مونږه هر رقم مطالب او موضوعګان نشل قدرمنونکو نن داسې زه تراغلی هم چې خلګانو زیاده دلته یو ورور داسې ګلخانه جوړ کړی ستاسو په خپل ویني ستاسو په لیدو باندې هم ډیر خوشاله سي قدرمنونکو دلته هر رقم ګلان موجود دي د چې سره کوم ګلان تاسو غواړي هغه به تاسو ته معرفي کوي او ورور سره به خبرې کوم د هغوی خبرې به هم تاسو یا ګلان څنګه دي قیمتونه څنګه دي دې قیمتو په اړه به غږېږو چې څو رقم ګلان دلته دوی سره موجود دي یو دوی په اړه به ټول دوی سره خبرې کوي دې خبرې به هم تاسو خپل اورئ قدرمنونکو دلته زه سې کم ځای کې ولاړ یم دلته هم هر رقم ګلان شته ده دې نه بهر به ځونو نور ګلان به هم تاسو ووینئ چې سره کوم ګلان موجود دي د هغوی خبرې به هم تاسو خپل اورئ چې هغه ورونه دلته کار کوي څومره نفر دلته مصروف دي یا څنګه د پروخې څنګه ګلان څنګه شوق کړی چې د ګلان ته دغه کار شروع کړی ده څنګه ورته انګیزه پیدا شي دغه شی د ښکلاګانو یو ساحه جوړه کړي یا دوی کوم کوم ځای ته دا ګلان انتقالي پروخې څنګه ده دوی سره به خبرې کوي دوی خبرې به هم تاسو خپل قدرمنو زه خپل هم دلته راغلی یم ډېر خوشحاله یم ډېر ښایسته بوی دي لکه د عطر غوندې هر رقم ګلان دوی سره شته ده یو دوی خبرې به هم تاسو خپل له موږ سره پاتې شي قدرمنو ورځم له هغوی سره خبرې کوم د هغوی خبرې به هم تاسو خپل واورئ قدرمن دونکو په خار کې ستیریږي خبرونه قدرمن دې کې موږ تاسو ته هر رقم مطالب داسې یو شین جه تنن راغلی مو خلا ده قدرمن ګزل ته یو د ګلانو پاچا لګیا د کار کې یو بس په دې کار کې مصروف ده یا څنګه دا څنګه څنګه دې ته کار شروع کړی دا دې خبرې به هم تاسو خپل اوري قدرمن کو غوا له دې سره خبرې کوم دې خبرې به یې څنګه څنګه کړی چې ګلان ته شروع کړی دا کنه او څومره وخت نه کېږي چې د ګلانو کاروبار کې دې سره به خبرې کوي دې خبرې به هم تاسو خپل اوري سلام علیکم ورور جان لو په کار کې مصروف یم زه هم شو خبرې هم درته نه سلام علیکم خیر په خیر قدرمنونکو راغل ما اول قدم کې ودا تاسو خپل ځان معرفي کې څومره وخت نه کېږي چې دوی کاروبار کوي استاد څومره وخت نه کېږي تاسو د ګلانو کاروبار کوي څنګه څنګه درته انګیزه پیدا شوه تاسو دغه تشرو کول او دغه یو شین ماحول ته بدلته لګیا سي په دغه کار کوي او خسته زم دا بس زړه پکې هم خوشاله وي بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم محمد شریف ده او د چرای ابلاغ ګلفروشی کې کار کوم او سلامونه تاسو ته او ګرانو لیدونکو ته تقدیم کوم او زه همدلته فارم لرم ګلخانه لرم ګلان جوړوم ځکه چې دا هم خپل زما خوښیږي او یو خدمت هم وطنان ته کیږي څومره وخت نه کیږي چې تاسو په دغه کار کې مصروف استئ زه خو یا او کلان شپ کلان یوم کې چې دا کار کوم ماشاءالله وکلان تاسو دې کار ته شروع کړی او کنه اوس یو 15 درش یا 3 درش کلان یم ها ماشاءالله قدر مند نو وکلان نه ته دې ګلان ته شروع کړی دا بس دې ګلان کې بیگان یگان زمزمم کې کنه اوه کلا کلا زمزمم چې نه کې نه کې کار خون نه کوي قدر مند نو زمزمم به اخر کې در نه ورو کنه بیا او کنه مشکل نه ده قدرمنونکو د دغه ګلان سي د خسته خسته ګلان زما په مخ کې تاسو ویني خپل تک شین ساحه او هغه دی وکلانې نه سي د ګلان ته شروع کړو خدمت ته شروع کړی ده او د ګل په اړه برات معلومات راکړي د ګل ته چی شي وای او د دې ګل نوم څه ده او یې پروخ څنګه او قیمته څنګه ده دیسره خبر ورجان د ګل په اړه کړه معلومات اوسو کلان دا د ګل او څومره عمر دی دی ګل زکه سي تاسو وکلانې نه دی کار ته شروع کړی ده تاسو دې تاسو خپل لاس کې نه ولا لکه یا کته خوانه ده څنګه او دا چې دا کندل نومږي یا کلا کلا ځین خلک وایي چې شیت ګروپ مونږ هم شیت ګروپ ورته ویلي د دې عمر درې کلن ده او ما چې دغه ټکی نه عمر څو کلن ده عمر درې کلن ده درې کلن ده او دومره او اوس نام خلک ګوره څومره جګ شوی ده ماشاءالله استاد په عمر مسړې نه پیږي درې کال دي تیر شوی او کنه خدا سیدا چې هر شای چې خ خدمت او شی خصاتله او شی هغه ځان جوړوي رشت کوي جوړوي هغه چې کلا کلا مشتریان ویسي وای چې زمونږه وچو او مر ورته وی ولې ولې وچو دا یو بو ورته تور ته نو وایسي زه دومره وخت نه دلته وزول لګیم او کلنی نه ما شو کې تقریبا عمر من 15 دیر شپږ دیر کلو ته ورسې د ما نه وچی کی تا وچی دا سیدا هر شی خدمت خدمت استاد لکه تاسو دغه ته ګل ته تاسو چی شي ورکوي کنه دا سیدا کود کیمیاوی کود ایوانی او دا خصاتلو او لمر چې خخلری هغه لمر تکینو سایه چې خخلری هغه سایه تکینو په دغه ګل د تاسو مر مصرف راغله کنه ځکه چې لیدونکو سه هم راضی اخلي به درنه قدر مونږ دونکو عام مشتریان سه راضی کنه اخلي درنه کنه دا ګل په دغه ګل د تاسو مر مصرف تاسو خود سه نو وي یاد د جګرا باندې خرڅ کی یاد اسنګ ته دومره نور مصرف نه خو به خبر نه ځکه دا لیدونکو ته او وایي سه مصارف دومره مصارف لري کنه یاد تاسو ول موږ سره په دې باندې یا شخړه کوي کنه یا ول قیمته خرڅې دي کې تاسو سره هم لګي او بعض دکانداران سه دي کنه غي ګل یو څل پی پی زاپوي زوره کوي هغه بیا مشتری ته مخ ته کوي اسنګ
خدسه دا مونږه یوازې نش کوله چې خدمات وکړو، زمونږه شپږ دنه شاګردان لرو، هغه ورځنی دوه وخت ډوډۍ او 200 افغانۍ معاش درکو ورځې. د سینا چې یوازې یو سړی چې دا خدمات وکړي یا اوبو ورکوي یا ایواني کود ورکوي، دا خدمات غواړي، دا زحمت غواړي. دغه درې کلن شوی ده، وګوره چې د ورځې یو ډېر نه دوه روپۍ چې پکې مصرف راځي تو شمار که څومره کېږي؟ او د دې قیمت څومره تا پې څومره قیمت ایښی ده؟ دغه 3.5 خرڅوم. د دې قیمت دا ټول غټ دا 3.5 والا ماشاءالله. قدرمنیدونکو دا خو چې دومره غټ 3.5 روپۍ زما محترم کامرامین چې ولاړ ده مصطفی جان نشتې ورته راغله، هغه وایي چې دومره ارزانه لا دې خاطر چې زمونږ هم وطنان لږ اقتصاد ښه نه دي. زه غواړم چې په ډېره کمه پیسو کې هغه شوق هم بجای شي او ګلان هم وساتي. ځینې خلک دي چې په کردیت او موبایل کردیت اخلي، روزانه 1500 200 مصرفوي او فلمونه ګوري او کته او پورته نور شیان ګوري، خو داسې نه شي کولی چې یو ګلدانی 300 واخلي، اتاق کینی او ښایسته شین، هم اتاق هم او ځای ښه مقبول ښکاري، ځای ورته جوړ کړي که نه، د مطالعې دپاره هم دا شین ځای کې سه ناستې که نه، یو په میز یې ښیي ډېر ښایسته. کله کله هغه خلک دي چې هغه اعصاب نارام دي او روحن جسم خسته او کسل دي. مننه شریف جان استاد. قدرمنونکو شریف جان استاد خو تاسې نو خپله او کلنۍ نه د دا کار شو کړی، ورځو به ورسره مخکې او په لاس کې یو دانه ګلدانی مې نیولی، نه پوهېږم چې دا څنګه د لاس کې نیولی، ډېر پرې ګران ده او که څه خبره ده. استاد جان دې په اړه کره ته معلومات راکړي که نه، دې ته څه څه شی وایي تاسې؟ دا کوم ګل ده؟ او دغه وایي چې دغه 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 دې ته رتکراني وایي. دغه دغه استاد دغه رتکراني دی ویلی که نه، دغه د شپوی بوی لکه څکه یو ځای کې مونږ وخت کې کېنولی او که نه، د شپو به بوی کو دا ګلې داري ګلې بوی لري. ماښام پورې د دې ګلې بوی شروع کېږي، تر سهار چې ملا اذان ورکوي چې هغه ختمیږي. ډېر ښایسته بوی لري، ځکه چې بوی ما کتل که نه، او لکه هغه د نارنج او لیمو ګل غوندې. دغه سلور کلان ده. دا دې خپله کېنولی ده که دی؟ او خپله کېنولی مې ده، یو 3 سانتي 4 سانتي و. اوس نو ماشاءالله ګوره څومره غټ شوی ده. د دې قیمت څو ده؟ د دې قیمت 1500. 1500 ماشاءالله. ټول قدرمنو ګلونه ارزانه دي، دومره قیمته نه دي چې هغه ورونه به ویل دومره قیمته دي ګلونه. هغه دي او په بغل کې دغه ونه ده که نه، ډېره ښایسته د دې سر پایی او دغه چې دي خارجي ده او زینتي ده او ګل نه کوي او خاص زینت لري. تاسو لیدلی وې په کومه رسانو کې د کرسمس په وخت کې خارجیان دغه شیان ګروپونه او میوې دغه شیان کېدي او خپل عید یا اختر تجلیل کوي، نوی کال تجلیل کوي په دې کې. قیمت خو دغه چې دا ډېره هغه جیک نه ده، دغه هم چې ده 1500 ده. 1500 روپۍ قدرمنیدونکو دومره ارزانه دي چې د قیمته نه دي. هر بوټی سې وینې 1500 300 او په بغل کې دلته سم کې که په لاس کې سې دا ګل نیولی په تاسو ډېر ګران ده او نه پوهېږم چې تازه دې کېنولی که څنګه. دې ګل په اړه که معلومات وکړې دې ته څه شی وایي؟ دغه ته کرتوس وایي او دا چې دا ښه هغه لري، ښه خوی خواص لري. او کله کله زمونږ مشتریان وایي چې زه دومره ځای نه لرم چې ګلان ساتم. دا چې دا کمپیوټر په سر هغه میز په سر کې کینی او د دې چې دا بل کمال چې د کمپیوټر موبایل دا شیان ویروس ځان ته ساتي او ځان ته غټوي او رشد ورکوي او د کمپیوټر او موبایل ویروس ټولوي. قیمت یې د دې څومره ده استاد؟ دا چې دا مشتریان ته چې لږ زر اقتصاد ښه نه وي هغه ته 100 روپۍ ورکړه، هغه چې اقتصاد ښه وي بیا خپله چې ګوري هر څومره چې ورکړي 200 300 خپل ارزښت باندې ورکوي. مننه کور ودانه قدرمنګو شریف جان استاد. خو نو خپله وینې چې یو کلنۍ نه دې کار ته شروع کړی ده او بس د ګلانو پاچا ته جوړ شوی، ځکه چې ګلان دي دلته ګلانو کې دا ناست یو بس او ګرځي او هغه کې د دې په اړه دې ته تا مخکې ویلی کارتوس دې ورته نوم دې واخیسته لابار وایي؟ ها لابار وایي ورته قدرمنیدونکو په بخنې سره لابار وایي ورته، ځکه چې زه خو یې دومره نه پېژنم. استاد ولاړو استاد نه مخکې لګیا یم خبرې کوم. استاد جان که تاسې لږ ذره په دې څنګ کې را نږدې سي راچخه په دې بغل ته، دې په اړه که معلومات راکړي، د دې معلومات څومره عمر ده او قیمت یې څومره ده؟ څومره وخت یې تاسې خپله کېنولی ده او که د تاسې نه پخوانی ده؟ دا چې دا لابر نومیږي او زینتي ګل ده، ګل نه لري او د دې شیره یا اوبو چې لپانه هغه خارج کیږي
هغه د موټر او طیاره د بایسکل دا ټایرونه چې ګوري تاسو د دې شیره ماشاءالله استاد لدین دی موټر ټایرونه او د تیاری لپاره ټایرو لپاره استفاده کیږي شیره نه او لا ور دیتا وای خو دلته نه افغانستان کې لږ زره خارج کې استفاده خارج کې افریقا کې غټ غټ دي چې یار درخت ډیر جګ دي باغونه دي هغه ماشینونه دي بل مواد سره مکس کوي بیا هغه شایان جوړوي استفاده کوي بیا په افغانستان کې یا کابل کې دا شایان زینتي لپاره او منزل ډیکوریشن لپاره دا ساتي د دې قیمت څومره ده استاد د دې قیمت 2 لک سو دی او 15 کلن دی اوس خو د دې قلم مادر ودی خست د جیک وو چې کله چې کومه ګول یا درخت چې لږ زره کچکری شي بیا هغه ببرکیږي ځان ډیر ببرکوي هغه او قیچی نشي او اصلا نشي بیا همداسې ماشاءالله قدرمن دنکو دلته کلامی مرته کې نه ولیدې ډیر خيسته خيسته ده نه پیګم سي استاد زسه نه سي ماته کې مرته ګلدانی سي روي خپل متاسې خپل وميني کنه تاسې هم د دینه استفاده کولای سي په کور کې زکه سي یو ګل کغړ تو کنه دغه کلمه هم کین چې کولای سي دغه پاړه به هم د سره خبرې کوم کنه سي استاد څومره وخت نه تاسې دغه کلمه په اندازه کنه دغه اوس د سې کې نه ولیدې د سې نه سي کوم ګلدانی ورته مات کو خا استاد جان دا کلمه څومره وخت کې کې نه ولیدې دا چې دا د اتم یشت کلمه ده د اتم یشت کلمه دا نو د دغه قیمت وسمره ده دغه قیمت 100 روپیه ده 100 روپیه ده قدرمنو دن کو 100 روپیه قیمت لري دی پاړه کده دوی سر به هم خبره کو او دی خبره به هم تاسو خپل باور سي دي 100 روپیه قیمت ده دومره جګ نه ده استاد جان کا دی پاړه راته وای کنه دا کلمه سي تاسو کې نه وای کنه سره کمی کنه ځکه سي هم ول سهم په پوسی سي هغه په کور کې ګول اخري کړي ډیر غټ سي کنه کلمه کې نه کنه دی پاړه معلومات ورکی ورته د سیده کلمه یو هغه دی خې ګرم ځای غوړي او بل خاور خوي خاور خوي او یو ځای چکی دی چې لمر ډیر وی هلته هلته ډیر وی او خې ګرم ساتي هغه آر ګل چوي درې او سالور سانتي قد کیږي او هغه یو سانتي په خاور کې هغه کیږي اخکتکیږي وو بیا هغه یو 15 لک سو باندې دغه سکیږي ماشاءالله قدرمن جن کو تاسو نو خپل ویني دا د سونه وخت دا شلو ورځ وو کلمه دی کینه ولې کلمه دی او یو سانتی خاور کیده نور جګ ده قدرمن کو ورزو مخ کینه نور ګلان به هم تاسو خيو دی یو ګلانو پښتنه به هم ته کوسی سره کم دې سره ډیر ګولان دي قدرمن کې یو بل صاحب هغه ته به هم ورزو غلطه به هم ګورو چې دې کم ګولان هلته کې نه ولې دي هغه پاړه به هم تاسو ته معلومات درکې چې څومره مساره په دغه ځای باندې کړی دي آیا خلکو پروخ څنګه ده اخلي نه اخلي چلیږي نه چلیږي زګه سې دوی خپله هر رقم ګولان دلته کې نه ولې دي دې مصارف دا ګلدانی غانو ګوري دې مصرف ګوري دې مزوران ګوري یا کاروبار هغه کې به هم خبرې کو قدرمن ګلمن سره پات شي نور برنامه هم ادامه لري
قدرمنونکو راغلم دلته نور یو بوټر د دې پاړه به معلومات ورکی هم زکه سي استاد شریف خو تاسو خپل وکلانې سدې دې کار ته شروع کړی ده شاګردان هم لري په دې کار کې استاد جان اې دغه بوټی کا معلومات ورکی دې ته چی شي وای کنه او خو وای الویرا وای او دغه چې دې سو ملمونه او سو کریمونه لدینه جوړیږي د شفافیت جلد لپاره جونی د جونی دانه لپاره یعنی استاد هر بوټی نه استفاده کیږي دوا د فار استفاده تي وسی سلفی سات یو اغه دی شهناز ارتوی شهناز ارتوی چې د موی مونږ په فارسی کې موی وایو نه په وختو کې سوای سپری کیږي د تقرات موی لپاره ماشاءالله دی عمر سمره دا زکه ډیر غټ سم ده ماشاءالله دا دا درې درې نیم کلان ده بیا دا خپل د کینه ولا د کمبل روړ د کینه ولا نه خو مونږه ماشاءالله تا ورونه است ټول هم دلته کار کوو خو یا زه یا زمونږه ورونه یا ها یعنی ټول شریک استي او په لاس کې مې خوښته ګل نیولای دا زکه سي دام خوښته دي تاسو او دې ته کا توس وای او دا چې دی لاندې هغه دی چمنګل وای چمنګل او دا چمنګل د څه چې دی چې یو ګلدانی کې یا ځ چې کې دی هم د څه جګیږي او دې ته وای کولتوس کولتوس کو ما ورته مخ کوي قیمت سودا دا اصل نه پیدا ځکه چې دی کې هر رقم کارت سونه کنه هر رقم په سیستم باندې جوړ رنگ رنگ سور رنگ دی کې اوس خو ما سره یو شل پنځه شل دانه کاکتوس ورا سره ماشاءالله د دې قیمت سودا د دې قیمت چې دا پنځه نیم سوا ده پنځه نیم سوا ماشاءالله تمره قیمت نه دي سي تاسو یو قدر مونږ نه کوسي تاسو تمره وایسي قیمت دي قیمت دي قیمت نه دي هر شهر دانه دي ورزو بل خیر مخ کې نه نور به هم لیدونکو ته خو کنه سي تاسو خو ډیر جوړ کړی دي واخه ته نور صاحب هم تاسو جوړ کړی ګلان دي پر پروخ پاړه به درنه هم پښتنه کوسي اچا سره کرا دل لري کنه هغه خبر پښتنه به هم کوته په خدمت کې اس هر کله راشي مشکل نه ده تاله پاره ما جوړ کړی دا راشي او بس دا دی پاره کوم معلومات ورکی دی ته چلم ګل وای ها چلم ګل او چلم ګل وای دا غا چدی د کمپیوټر او موبایل وایرس کشوي ځان یعنی دا هر مخری مدانه خو ده کنه هم کشته د زمين خوري په شکل دا چدا هم دسي خا زه تا دا کدرمنو ګدا تا شیخ ولولې دې دلته په دې سنگ کې ابل ګل دا دې پاړه معلومات ورکې دا غته وای دې ته موتاو ګل وای یا کرم ګل دا چې واورم چې رازي په شم هم کم دغه شي شي دا شي هم دغه شي ګوره قدرتې پروردګر چې هر رنگ پکې دا رنگونه یو پانی دا دوا درې رنگ لري او یو جلایش خاص لري خاسته رنگونه لري قدرمن دونکو تاسو خپل وینې او قیمت پاړه کوي کی قیمت دا غا چدي درې سو دي دل دینه ورکه چدي سل رپی دي هغه نه ورکه 500 رپی دي بیا دا چدي غت ورکه لري غت لري استاجان یو نور می مولي دل د ګلان ترازا ما سره مخ کی د دې پاړه کا معلومات دي ته به هم الله وای تاسو کنه دا غت مال ورا وای مونږ اوس یو 15 یو سلور نو الویرا دل تلرو چې هغه زنی زنی هغه دی او بوې سو کلن دی استاد دغه دوه کلن دی خا دوه کلن دی دا ټول دوه کلن دی دوه کلن دی ګوره یو ساز یو اندازه دی لدی خطر یو اندازه دی چې په یو زمان کې په یو ورځ کې ټول کناولې دی خا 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 او کله چې ګلان چې ویني ځینې ګلان چې ټول یو قطی یو دستوي هغه په یو ورځ په یو زمان کې کناولې دی ماشاءالله قدرمنونکو تاسو خپل د دې خبرې ووري د سره هر رقم ګلان دلته موجود دی کولای سي سيري سي کور د خپل د فاره واخلې او د دې پاره استاد جان راز لګ مخ کې را سره د دې پاړه کرا سره وګ مخ کې راځه چې لیدونکو ته هم معلومات ورکې دې پاړه د ته زیکا یا ګنګې پام وای او د خارجي ګل دا دوبای کې دا ان کې دا جرمني کې دا د زین زایونه چې ګرم وي او پزم کم کیږي بیا کابل کې په ګلدانی کې کیږي او لږ کابل کې یخنی دا لدی خاطر قیمت یې دی سودا استاد دغه 1500 روپے قدرمنونکو د خور د خپل د فار هر رقم ګلان د سړی زړه آزاد کیږي چې دلته رئیسی او په دغه ځای کې تاسو خپل هم ویني ځکه چې خسته خسته ګلان یې خدي هر رقم ګلان قدرمنونکو ورزو بل ځای ته الته هم دي ګلان کړل یاغي پاړه به هم پښتنه کو اغه ځای به موږ سره هم ګوري لمو سره پات شي
دونکو نو راغلو داسې ځای ته چې دلته هم ګلان دي او هر رقم استاد را سره ده. استاد جان ډېر ښایسته ښایسته دي، نه دي جوړ کړي دي، یعنی زما در ته زړه وسو چې زه دلته شاګرد هم در سره قرار دلته چوکۍ نیخي او په دې ګلانو مابین کې ناست قربان دې شم. شاګرد نه زمونږ استاد یاست، تا دپاره ما تا وطنان دپاره دغه ځای جوړ کړي دي. راشي واخلي ګوري او ځینې ځینې کسان راځي عکسونه اخلي او ویډیو یې کوي او تفریح جای دپاره او د تفریح دپاره راځي. اوس خو پارکونه بندې همداسې شرایط. استاد جان تا نه به یو بله پوښتنه وکړم، په دغه به تاسې هم سرمایه لګولی که نه، په دغه څومره مصرف راغلی ستاسې؟ مصرف خو ډېر شوی ده، خو مونږ الله توکلي مصرف کوو او شمارو نه چې له دې ګټه لري که نه، ځکه چې دغه کله چې د ګلانو وخت راځي تاسې څه تی اخلئ که نه؟ ښه ده، دومره هغه کېږي او ژوند تېرېږي او داسې هغه نه دی چې هېڅ نه سي او داسې هم نه ده چې ډېر شي. چې استاد جان یو بله خبره به کوم، ګټه ډېره ده که خدمت پکې ډېر ده؟ والله خدمت ډېر ده، زحمت ډېر وباسو او زیار ډېر وباسو او همداسې چې مصرف کوو ښه خوند ورکوي. کوم پیسې چې اسانه راځي هغه خوند نه کوي، کوم پیسې زحمت او د دې زیار چې وباسي زحمت وباسي چې هغه مصرف کې یا څه شي واخلي هغه ښه خوند لري، لذت لري. پوښوي استاد جان دلته خو راځه ته مخکې له ما سره، دلته هر رقم غټ غټې ښي که نه؟ دلته ټول په یو لیول دي، غټ دي پکې ټول، دا د څو کلن دي ټول که تاسې ته مغه دې کې معلومات در سره هم وي که نه چې څو کلن تاسې دلته ایښي بیل ځای م ورته جوړ کړی دلته راغلو. قدر مونږ دا ساحه بېله ساحه ده، دلته راغلو دوی سره هر رقم ګلان ایښي، دلته خو جګ دي غټ دي که نه؟ دې په اړه به دوی سره خبرې کړو چې دا ټول د څو کلنۍ دلته تاسې ایښي دي راوړي مې بېلې مې ایښي دي. دسې دا هر شی چې جوړوي نظم او ډسپلین دپاره چې کښېنوي او جوړ کړي هغه لیدونکو ته ښه خوند ورکوي او خپل ځای هم ښه ښکاري. مونږ په درجه او په لیول کې دا ګلان کېږدو او منظم کوو چې له دې خاطر هم لمر ونیسي، هم یو منظره شي، هم یو ښه ښکاره شي او یو منظره ولري. جان تاسې خو مخکې هم یادونه کړه خو ته هم تاسې وښودل که نه، دا ګل څو کلن ده؟ دغه خو چې دي ډېر ده، غټ ده، دا اته کلن ده، کنګ پنګ دې ته وایي او دا خارجي ده. او دا وردو قدر منیدونکو مخکې به د ورور سره به هم خبرې کوو، ځکه چې د دلته لګیا ده په دغه ځای کې کاروبار کوي. دلته هم دا یخې دي، همغه ګلان دي که نه؟ دلته یخې دي په سیستم برابر کړي، ښایسته ښایسته ګلان دي. قدر منیدونکو جلا جلا ګلان دي، هر ګلان هر ګل بوی خدا داره او هر یو چې دي او خپل خاص زینت او خپل خاص ګل لري او یو ښه ښایستګي خپل ځان ته لري. استاد دې پروخ سو ده چې دغه تاسې پروخ کوئ که نه؟ ای تاسې همدلته په خلکو عام خلکو دانه دانه خرڅوئ که تاسې، یا تاسې کوم شرکت سره قرارداد کوئ هغوی ته یې ورکوئ؟ خو مخکې چې و په جمهوریت حکومت کې و چې سرینا و تالو مونږ سره قرارداد و او د چینایي کمپ کې هغه سره قرارداد و، موسساتو سره قرارداد کوو او چمنکاری و گلدانی و گل و درختون و نیالگی و ارش شای چی و اوز خواه لگ زرا اغا اقتصاد خلق خنا ده او مؤسسات هم بند ده او کلا چه لخیر سر اغا خلاص شی بیا لخیر سر قرارداد شروع که او ورته هم اوس هم وویل چې هر مؤسسې هر شرکت چې کوم ګل کوم شی چې ضرورت لري مونږ په خدمت کې یو، هر شی چې لرو چمن لرو ګلان لرو او هغوی لپاره ما جوړ کړی دی، هم وطنانو لپاره جوړ کړی دی چې راشه واخلی. دومره ګران هم نه ده، ارزان هم ده، 500 روپۍ شروع ده تر 2000 پورې او هر یو خلک هم وطنان کولی شي چې خپل په اندازه او د جیب پیسو کې یو ګل واخلي. بالکل بالکل. او ګل چې ده د خپل روحي رواني د هر انسان یو ګټه رسوي او هغه دي. استاد جان دلته مې یو ګل ولید ډېر ښایسته ده، ډېر ښه دسې معلومیږي، د دې ګل په اړه که معلومات ورکړي؟ هغه ته صدف وایي او په یو ګلدانۍ کې دوه ګل ده، یو الویرا ده، الویرا خو ما درته معرفي کړي چې هغه ده د هغه اوبو یې د ملمې د ځواني دانه جل شفافیت لپاره استعمالیږي. ځینې ځینې مونږ هم وطنان راځي اخلي او دوایي دپاره. هغه چې ده غټې صدف نوم لري. جان تا مخکې یادونه کوله چې تا سره دلته نور وروڼه دې هم کار کوي، هغه چیرته دي؟ هغه به چیرته پیدا کړو که نه چې هغوی سره هم خبرې وکړو؟ په کار کې ککر یاست شکرالله نو هغلته یو دانه لګیا ده، وینې هغه دی، هغه ده عمل تا کار کوي او هغه
زمږه کشر ورور دا استاد هغه ورزش کاروم دي ګوره مخ کې هغه کنه خاطه دی ویل سی هغه د لګزره بدمعشی غونډه کې وس مخامخ زور سره وایسي پد دی ورته کولی نه والا زمږه ورونه مونږه تا ورونه ست ټول هغه قربان شم مننه هغه زمږه احترام لري مونږه هغه احترام لري نه اوس دې شکر لا به مخ دې خبر وکول شکر لا خو زه نه پېږم خو چیرته د خمال د یلدنه خري تا مونږ دې کومه تا مخ کې ویل کنه زه شکر لا به مونږ ډیر تیز ده او د ستوند کنه اخو ته ډیر شکر لا سره مخامخ لوته وې نه هغه ډیر خده او ډیر خ په من ګران ده اوس هغه په مخې صفات کې نه ا د سیدا چې هغه دی وای چې ویني د خپل ګور چې سره کملک ده او سره کمدا خطر څه ده کله کله خو په قهري کې نه تاسو زه تا ګل خغنه کوم نه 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 هغه ډیر کاریګر ده او په درسونه کې خلی لایق ده ورزش هم کوي او کوم عمل نه لري او کار خکار کوي استاد جان چې کار کوي هغه کار چې ونه کی نه پرې دی او د مخه خلاصې خلاصې نه ونه پرې دی ماشاءالله یو خو به خدای دا قدر مونږ کو سه هم خپل ورونو سره کومه کې هم درس او هم خپل ورزش کې ورزش ته زی استاد جان ته کله دې زه تر انو نه وځي کنه ځکه دا زید مړي خاصه جوړ کړي کوم زمزمه لري زړه راځي سه زمزمه وکي کنه لیدون کې هم ویني ځکه سه دې ځای کې لګي کوم زمزمه لري ډیره خوخيږي زمزمه خو ټول دی هغه دی محروم هغه دی احمد ظاهر چې اگر بهار بیاید ترانه ها خواهم خواندم هغه زمزمه کله کله کو دی او کوا کنه خو زمزمه لګل کو کوا لا زمونږ आवाज هم خنه ده قدر مې کې زما مخ ته ولاړ زمون کیمرا مې سه بیا غوي پیسې وی کې کنه تنه و کوا سي کما خوب زمزمه خنه شي کول خو یو شعر درته خو او شعر بسم الله الرحمن الرحیم وای گل گفته که من مذهب دینی دارم با رسول خدا هم نشینی دارم بویم ز محمد خویم ز علی اخلاق حسنم خوی حسینی دارم ډیر ښه ساده قدر مونږ کو تاسو خپل اوریدم سیاغه شعر مو ویلی او بس د سر په ورزو مخ کې ورزول تا کم ورور یادونه سي دوه کوله هم ورزشکار ده هم په مکتب وای هم دې سر په ګلانه کې کومه کې یا زبد سر غیم سي ډیر خو به نه پازا بای اسې ډېر غور سره نه کوي استاد جان تر ازه کنه سور چې خلاړ سو دې طرف نه لار اور تاسو چې لار سو کلاغي طرف نه ورته تو ها لدې طرف نه پور چې خورزو قدر مونې دنکو چې ور چې خلاړ سو دې سره خبرې کوي دې خبرې به هم ته ګلونه خو تاسو ویني دلته هر رقم ګلونه موجود دي او هر رقم خيسته خيسته ګلونه دا ماشاءالله سمره خيسته زینې جوړ کړی دې ورته وته چې بخې استاد جان تر ازه کنه سره مخې خو دې ورته ها او دالته دلته لګیا د قدرمنې دنکو دلته په دې ځای کې لګیا دا بس چې مخکې یادونه وکول وای د مونږ ورور د لګره تاریخ غونډه دا وای خامخه وای او دې نو هی ورزشکار دا وای ورزشکار ځکه چې ورزشکار سره مونږ ډیر هغه کو دومره هغه به ورسره نه کیو کنم تیز به ورسره نه ځکه چې څنګه چې وارو کې کما هغه کی سلام علیکم استاد جان سلام علیکم خوبه ان شاء الله د جون تنجور ساتم خوب اوس بخیر والله خیر شکر دې الله رحم د څنګه ګلان سره څنګه لګي کار کې لګي مصروف مزیم خو به نه یو نه نه ملایم است مشکل نه زده ګمې چې فعلا مصروف کاروبار استم دغه څنګه دې کوم ګلان ډیر خوخيږي پکې کله ګل خوشمه مې کله کاس په دې ذکر پروردګار مې کړه ها خوشاله ستې دې ګلانو کې ستاسو دلته لګیا سي دې خپل ورونو سره لګي همکاري کوي ها خوشاله استم دغه ایم کار کسب پدار پدار کلان مو هسته نگه دمی جمع دت یک فیلن دو سال میشه دیگه دمی تولد ما ده بقاد گلا فکر کشده زندگی ما ده بقاد گلا هستیم کل خدا چې وښنه دغه خپل ورونو سره دلانجو کې وزو د گل خانه نور نه کوم دلته کار نه کوم نه نه غپو نه سو برمم احترام قائل از ما بر از احترام قائل از مستر دیوال و رفیق و مستر ما خود دو رحمت دوست از پیش میری ماشاءالله قدر من دونکو کم گل دی گلان کډیر خوخی کی ستل تب کی مصروف او تو تا خوان در کی ولګی والا خو گفتم پیشترم گفتم کل شو ذکر خدا را میکنم دیگه همیشه ما دوست دارم کل شو خداوند کاس کرده کل شک عطر خاص خدا داره مقبولی خدا داره خداوند کل شو کاس کرده تو کل شو خو ټول دی خوخی گینو بله کل شو کم خو بده بده نه راځي نه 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 استغفر الله کل شو دی گل ته چی شوی دغه گندی پمپ بس تا کی خدا سو کلند ای باشه یک شش باشه یا پنج خام دا سو قیمت سو دی یا قیمتش قیمت تر معلوم ده کنه قیمت دا زیاتر خودم کاز قیمت ده شات چینه میکنم دیگه با خودم جو سره مصرف چیندن و مصرف مصرف یعنی قیمت ابل ټول سیستم دا زقدر ته پیسې نه درکې پیسې ټول هغه ځان سره جمع کوي او تا ته یس بس درته وې زال کم کم زره خرچه در درکې دا واخله پاندې مصرف کړې نه ترګاب نست کاز مو رفیقیسته مشکل نه وراو پیسې پیش ازو بشه چې پیش ما بشه مشکل نه وره
ځکه چې هغه مخکې ماته ویل کله کله را سره لږ لږ لانجه کوي راته وایي چې پیسې راته نه راکوي بس ځان ته ټول اخلي جیب کې نه نه ګپ نه شته. تا وویل چې ډېر پخوانه موږ دا کاروبار کوو لګي یو قدرمنونکو ډېر پخوانه لګي یو دغه ساحې نه به زو بلې ساحې ته د هغې ساحې به هم تاسې خپله د سره به لګیم خبرې به کوم ور سره. ولا جانه د دغه ګل په اړه که معلومات راته راکړه نه دا ګل څه ده که نه اوکاز بیادر جان گل شیر فامیدی اوکاز گل کالتوس برش میگن یا زقم برش میگن و گلای از گلای زینتی است گلای دایمی است و بخاطر می وای فای چیزا نیست ترت کس و میکروب هم جس میگن دیگه قدرمون دیدن که امخ خمول دل اغا یا رقم تو دابل رقم تر کنن دادی امخ گل نیست دوی ولا سی وایرس کش کی دی کمپیوٹر پاغه باندې خو ورزو اخو طرف تبا دوی سر به هم نور اغا ګور ګلونه خي دغه ګل پاړه کوم معلومات ورکې لیدونکو ته او کاس ګل کیف برش میګن ګل از زینتی از دایمی از بهار زمستان از سوره یخم نمیزه قزرتی خدا د زمستان ترقم که باش ګل میکنه او کاس بازو کاس همي پیاز داره او پیاز داره او پیاز شانده میشه موضوع کلام ده قیمت سودا او قیمت دغه قدر زیات بلند نه سمي سمي سایزش کاس قیمتش به 100 فامیلی 230 روپیه 250 روپیه وازو کله خورتارش از صدر پای کنیم سر روز که کلام تر خو خورد کلام در سایز کلام داره خورد کلام قدر مو دیدن کو اخو تبین مدوم را یعنی خیدی و بسرا کام رقم تا پکی خیدی اغه به هم د سر ګور دلتا په دغه هغه کی معلومات راکی اوس اجان دا دواړه یو دی بل یا دواړه یو دا ولی هغه دا ولی تورچخه غوند د اس الهت شه او دغه کس سبز اس کس سرخ اس سرخی از کس دغه تو قدرت خدا او فابد یک نسل شده فامیل دیگه نسل شده دیگه نسل دو رنگ داره یک جنس است مگم دو رنگ داره قدرتی خداوند است و هم دستایا میشه هم دفته میشه هم گل است که دائمی زینتی دوستا زیاد میل گلای پورتمونی زی خو خردش است کلان کلان شام درختی گل داره دغه قیمت او سور دل تسیخه ده او قیمتش 400 په غو نیست ها سالور سور په قیمت ده په دې سنگ کې دغه سیخه ده یا قیمتش و قیمت از اون فهمیدم خانه 700 800 است و گلای خارجی 3000 است قدر من میگم ورده ما خاطر نور با واقع بر سر هم کوم مزایم خو خو بدرت نه ما زنه سره کار نه باس لای کنه ته د کار نه دونه باسم دغه هم از غیلری او د دې ته چی شی وای نه پیګم سی از غیدی ټول از غیدی ایرا برادر عزیز کی از جریبان جرمنی برش میگن یا کس گلای زینتی است خارجی است یا گلای پورتمونی است یا اول بار کس تو یک ذره یخ گزانده ای ذره مثال گلای مرا زیاد یک ذره کارش شک ذره نبود فهمید مصرف زیاد بود نگه قدر چی نبود برد بگویم دیگه ایرا یک ذره یخ گزانده یا باز پس اول بار که مش قدرت خدا تو زمستانی قسم میباشه که کنم برشم باز که هفته باشه چی شوه گرمی شوه باز پس گل میگیره برق میکنه جریبان جرمنی نام داره یام گل داره نام خور در گلای تربوزی میگیره استاد جان ډیر خسته را ده ډیر خسته معلومی و گلاس گلای خارجی سوم گلای ناخولک برش میگن نمیشه تولید میشه خان قدر من کو د تبن نور هم کار به نن سم استاد جان ست دغه سره خبرې کوم دغه خبرې به هم تاسو خپل وری په دې نور اړه به معلومات را ترکې او د سره به نور دازي ورزی بل چې ته کار ته او بس مزایم شو مزه کې په کار کې لګیو استاد جان سره خبرې کوم دغه خبرې به هم تاسو نور وری سي دلته نور ګولې نه خې دغه پاړه به معلومات مطرح کی قدرمنونکو استاد جان واخ هم کم پاتې برنامه استاد جان دلته دا ګلونه هم یې خېری کنه او مخکې مې د ورور جان سره هم خبرې وکولې هغه هم لګي او ماشاءالله الله دې لري درته الله دې ټولو نظر ته په یو اتفاق لري دغه تلګي استي کار کوي استاد جان د دې ګل پاړه کوم معلومات راکې راته وخت برنامه هم کمې لري کنه او ټیم کم پاتې ده دې پاړه کوم معلومات راکې راته دغه چې دی قندیل وې دی دا دغه یو ګل کوي زیر ګل کوي او خیغت ګل کوي او احترام لري اترې مخام شروع کیږي تر ختمه تر سحر پورې ختمیږي د ورځې د پرې خاطر نه لري مخام د پرات لري او زیر رنگ هم لري او په دا بغل کې دغه جګ جګ سي دی ولال دی او دې ته چلم ګل وري خدا مغه چلم ګل دی سي دی سوې چلم ګل یاندل ته غټ سوي دی جګ جګ خېدی دا چې دا زینتی او تازینی چای دا استاد جان تاسو دغه ګلدانګان ورته په سمره قیمت باندې اخلي دغه په زګه په دې به هم مصرف راځي لکم زینې راوړی دا
خالی گلدانان د استالف او د سر نه راولو او هم خالی خرڅو هم گل پته کېدو خرڅو او بیا اوس دا هم خرڅوي تاسو او خرڅو او ګلان پکې کېدو رنگ او رسامي نقاشي داشان څوک چې رسامي او رنگ غوړي رنگ درک ورته څوک چې ساده غوړي ساده درک رسامي تاسو خپل دلته کوي او هم دلته او استاد استاد دلته نږدې تاسو موږ بیا لور سی ګورو او دا څه دا ګورې لاسونه مې رنگ پرده کار کارم خپل اغم کارم زه خپل کم اوس بیا له خیر سره ګورو هلته هغه کې ګلدانیان خالی ګلدانیان زای بل زای دا هغه بیا ګورو د خلاق دی د کرسی هغه تغاره دی او ګلدانیان دی تازنی شایونه دی او دغه شایان دی زینتی شایونه دی ګلدسته دی او جک ګیلاس دی د شروع خوري کاسې دی مستلفی یعنی خسته یعنی یو کار دی نو د بریښه استاد ټول لګی کینو او د څه خبره ده چې یعنی د ګلانو مسلک څه کې هغه بخامه هغه څه کوي هغه موسم نه میاشته ده او درې میاشتې پاتې کیږي چې هغه دی ژمی دی ژمی دپاره هغه شیان خرڅوو هم خرماش او هم ثواب چې او هغه مشتری بل چیرته لاړ نشي یا ګلدانی پسې یا ګلدانی پسې یا ګل پسې راشي یا شای واخلي او لاسي هغه خالي لاس نه ځي قدرمندونکو ورځو مخکې اندې سبا هم به غږیږو هم به هغې ځای ته ځو ساحه وخت هم کم موږ ته پاتې ده چې د برنامې وخت کم ده که نه استاد جان خدای دې آباد لري همدغه شي همیش تاسې استاد جان یو رانه بل پاتې شو هغې ته به ورځم د هغې ګل پښتنه به درنه هم کوم ځکه په دې بغل کې مې ولیده چې تاوېدل استاد جان دا هغه چې دا د کاکتوس خاندان ده او هغه په هغه کې زمکه هم کېږي په ګلدانی هم کېږي او په هر ځای کې کېږي ښه بې کبره ګل ده او یو زینات خاص زینات لري یو تازین هغه منظم خاص هغه لري قیمت څو ده استاد جان هغه بیا د چې دا درې سوه ده دومره جګ نه دي نو استاد جان ارزانه دي نه ارزانه دي یو ګلدانی دوه درې سوه روپۍ ورکې یو خالي ګلدانی دوه درې سوه ورکې خاوره خې پرې ده خاوره او حیواني ګلدانی دا ګل داسې څو استاد لکه داسې دوی ته مفت هغه څه وایي او څه به وکړه یو دا داسې نه ده چې یو څوک چې خدمت کوي خپل هېواد ته خپل وطن ته داسې نه ده چې په یو کار کې ده استاد جان تاسو دومره وخت نه لګیا سئ کار کوئ که نه تاوان خو به دې نه وي کړی تاوان خو نشته ده خو ټول هغه دي ثواب ده ثواب ده او کومه څوک چې تجارت کوي یا کار بار کوي چې ټول هغه شي ګټه شي بیا هغه آرامېږي او کله تاوان کله ګټه داسې څوک درته راغلي او دغه ګولې خوښ سوی یو پیسې ورسره نه وي ورکړی ده ورته هو مشکل نه ده چې خاطې مې نشه کول وکړي یو وړکی مې ورکړی دی واخله ماشاءالله بس مننه قدرمنونکو ورزو کوم ځای کې چې دوی هغه ګلدانیګان هغه یخې دي هغوی سره به هلته هم ګورو چې څنګه ده د هغې ځای کاروبار یې سیستم یې څنګه ده څو د قیمتونه هغوی سره به هم خبرې کوو قدرمنونکو له موږ سره پاش چیرته مځئ Thank you.
قدرمندونو کو راغله مده سي دلته بل ځای جوړ کړی ده دا هر رقم ګلدانی ګان هر رقم هغه دوی سره شته دوی سره به خبرې کوم دوی خبرې به هم تاسو خپل چې څومره وخت نه کیږي دوی دغه کار کوي دې څه وخت نه شروع کړی دي څنګه هغه ورته پیدا شو دوی دغه کار ته مخه کړی ده او دوی به هم لګیا دلته په کار کې مصروفه ده داسې خو به ورځم استاد جان چې هم موږ سره لاندې وویل دلته موږ دا ځای جوړ کړی دلته پرې لګي کار کوو استاد جان سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خې جوړې څنګه ده شکر ده تاسو خیر والا خې شکر دې الله رحم استاد جان هم ته خو ماشاءالله خسته خسته ډیزاینونه شیان دې جوړ کړی دي دا تاسو خپل دلته ډیزاین کوئ ډیزاین او رنگ هم دلته کوو او ګلدانیان او دغه شیان مختلف نه د حساب نه راوړو ښه د حساب نه راوړي دا دانه پسو خرڅوي دلته لکه دا اوس دا یې ده دا جگ دا شایان چې دی هر یو جلا جلا مختلف قیمتونه لري لکه دا قیمت څو لري دا چې دی یو سال ډیر شي پی دی جگ د اوبو د پاره دی دا ګلدانی چې دی د غد دی 200 دی ساده به یو نیم سال دی دا چې دی بیا درې سو دی ګلاس سره ډیر ښه ساده جوړ کړی دی او معنا نه دا چې دی د ماستو د پاره او د شروع د شایان د پاره دی هغه چې دی د اوبو د پاره ترموز د اوبو یخ اوبو د پاره ډیر ښه ساده یا کم جوړ کړی هغه قیمتونه څو دی آغا اشپاک سوا غتی دی او ولکای 15 سوا دا آغا چی دی خزانه دی اوس که بانکونه نشته چی خلق پیسې بانک اچوي رمند نن کو خزانه دی دوی سره او خزانه کا اخلي نو دغه دی خیسه او پیسې کا جمع کوي دل ترازی اخلي او د سه شایان لري ما او عام آغا دی تازنی شاید یو د عام دخلاق دی ګور د بک آغا شرک او عام دغه سه ځای لري پیسې اچوي او آغا دی تازنی شاید دا مجبور بیا ماته نو سه پیسې پکې پرتی نه چې د سه ځای مات کې هغه اخکارا نشي ها ها نو یان ته ځای مات کینو چې پیسې پکې واچو او بیا یو دا نتا ته توفه د خیر سره دار کوم چې خپل پیسې تول کې مانه نه ژوندې او څه قدر مونږ دونکو د کې سه ماته نه کوم درته کنه چې وګور زیګ خسته دي جوړ کړی دي او ډیر لوکس دي جوړ کړی دي استاد جان او خسته مانه نه ژوندې او څه الله دې ژوندې لره شایان دا کور کې دي نه مشکل نشته ها دبل تکیدو چې هغه نشي دلته کې چې خیر سره ها استاد جان دلته توتیان دے ہم ساتری توتیان شوق ہم کے دلتا وہ خیستہ خیستہ در طریق پا ایرانی لاجا کے مرغ عشق وائی یا پا افغانی کے آرام چیرا ہوتا وائی او یا شپاک گوا دانا دلتا دی یا شل دعا شل دانی اگا کتا گلخانی کی دی دا شایان چی دی اگا دی یا موجزہ وائن درتا یا خشای دی چلک دی اگا دی یا خاص مقبولی زینت ده استاد شهیدی زکه خلک ورته شو کې ناری هم وي رنگ ګوره د الله د پاره ګوره سمره خایسته خایسته دي بالکل بالکل زکه ګلان سي نو جوړې نو دا مغه د ګلخانی ته جوړې کړې دا خو به خامخا فاته زکه سي ناری وي او راځه استاد جان مخ کې ورځو لا هغه زنه مې قتل ډیر مې خوښ سلو دا ډیر خایسته دي جوړ کړی دي او هدا چې دی هغه دیګ د شروع او د ماستو د چکنی د شایان د لپاره خلک اخلي او ګوره خخ شاید جار سو چې شاو قانون لري دغه کې چې دی دا اخلي او د او نور اند کاسې دي زین زین د ډاکټرانو دې کاسې سود دي قیمت دغه 50 روپے زین زین د ډاکټرانو هغه خلک هغه کوي روان کوي چې هغه واخله ظروف ګلی واخله لدی خاطر چې زد مہاراج دی نو بالکل او استاد جان دلته د دیګي پسوري کنه او دا پسوري ډیر خسته دي ډیر ماشاءالله ډیر خسته دي جوړ کړی دي دا یو نیم سال شروع ده تر شپږ نیم سال او سایز کوچنی وړکای متوسط هغه هم دیګ ده دیک دیک دان سره تازنی شایدا یعنی او داول ته پارا داول ته پارا جلا جلا رنگونه لری شنا لری تلای لری ډیر خستا او کم لری قاشق هم لری یار شاید یو مکمل سید ده او دا غسیم ده دا قابونه لری دا شان دا زینتی تازنی شایان دا جکونه دی او دا هم جکونه دا استاد لاندو او دا هم هغه وای دیس وای هغه خوم وای مستو ده پارا دی ولدی خطر چې په ګرمۍ کې د یخ ساتي او په ژمي کې ګرم ساتي لدی خطر د خاور جوړ شوی دا خو هغه خلک مننه کور ودان قدرمنونکو زمونږ د برنامه و هم کم دا تاسو خپل تولې لخصتا خصه سیانې خې هر رقم شین دلته دروړې دی دلته یې خې لګولې دي علام ژوند لر علام کامیاب لر څه پیغام لري په دې ورسته کې
پیغام می امدغه دی چې ورونو دغه دی ځوانانو ته غږ کوم چې بل کشور ته بل هوا ته مزه یو پیشه یو کسب یا کار اندلته وطن کې جوړ کی او خپل وطن ته خدمت وکي. امدغه څه چې زمون ګلخانه چې ولیدل جلا جلا ګلان دی بالکل خسم رخه خایسته ښکاری. امدغه څه د سیمه وای چې دا پښتون ده د پارسی ده د زړه ده د زبګ ټول چې یو ځای شو او د یو ایوا یو لاس یو هغه شو زما ګلخانه غوندې خخ کاری بالکل. او د هغه دی بل چې تمزه بل هوا تمزه په ځینې خلک زی او په اوبو کې غرق کیږي او وژل کیږي نه خپل وطن جوړ کړو او خپل وطن ته وساتو بل چې تمزه له دې خاطر چې خپل وطن مونږ خپل جوړ نه کړو خارجان جوړوي نه مونږ په تباهي ده او په بربادي ده او په آبادي نه ده. مونږ خپل مدنیت لرو ماشینالات لرو ښه خلک لرو صلح لرو ارامي ده ټول شاهدي خو یو هغه دی بیکاري دی بیکاري چې خلاص له خیر سره زمونږ افغانستان ده زمونږ هیواد ده کامیاب ده او په هغه اماراتي خلک ته هم هغه کوم چې د جناکو ښوونځی پرېږدي چې هغوی ده که مونږ تاسې ډاکتر ده که معلم ده که پیلوټ ده هغه ده ټول د یو مور تربیه ده یو مور خپل زوی ته ښه درس ورکوي ښه هغه کوي ورته تربیه ورکوي هغه پیلوټ کیږي هغه ډاکتر کیږي هغه انجینر کیږي او لکه تا غوندې ناطاق ژورنالیست ده کیږي څومره خدمت کوي هیواد ته څومره خلک ته خدمت کوي د خلک هغه غږ کې په ټول نړیوال ته هغه رسوي. تا هم ډېر خدمت کړی ده ځکه چې عام ولس ته ډېر خدمت کړی دغه شی ګلونه او دغه شی وسایل ورته جوړی سي تاسې دا هم خدمت ده مننه کور ودان قدر مونږ نه ده زه هر کله ستا په خدمت کوچنی ورور دی یم ټول ته غږ کوم استاد ځکه چې تاسې دومره خدمت څه کوي تاسې زموږ استاد استې زه ستا کوچنی ورور یم د ټول کوچنی ورور کوم شی چې زموږ لاس ته پوره وي زه خدمت کوم پوه شې او داسې غږ کوم چې د هغه سره د مکتبونه او پوهنتونونه دا خلاص شي انشاءالله مونږ خپل وطن کې هیڅ کمی نه لرو یو دماغه خلاص شي له خیر سره دغه هیڅ مشکل نه لرو له خیر سره دغه زمونږ هیواد ده همدغه پیدا شوی دی همدلته یو چېرته نه ځي بل هیواد ته هم چې لاړ شي هلته خو کوم شی نه ده خو همدغسې یوه بوا ده همدغسې هغه د محیط ده جو هغه خارجان هم چې هغه هیواد آباد کړی دی خو مونږ غوندې هغه دی سړی دی داسې نه دی چې هغه کوم سړی دی له دې خاطر کې ټول فکر ټول هوش په کار کې دی او شپه ورځ کار کوي. مننه کور ودان قدر مونږ د استاد خبرې خو تاسې خپله هم اورئ الله دې ژوندی لري الله دې کم دونکو راغله ما شکر لاجان هم دلته کور ودان چې لاندې هم ورونو سره کومه کوي هم دلته لګیا دا کار کوي. شکر لاجان څنګه دلته کاروبار څنګه ده؟ والا شکر الحمدلله دغه خوب از دا مقالمت شاو روز مگزره دغه ډیر خیسه خیسه شان جوړ کړی دی لګیا نه سي دلته او د سرک په سر دی لګولې یعنی سو خوب مزایمت کوي دلته تر نه نه مشکل نه ده دغه جوش خوب است و امید ګستر شاو می جاست رو می جاست فعالیت میکنیم یک شاو خودم می باشم یک شاو برادر کلال می باشه دلته بیګا ته تاسو هستی که د کورته دغه یو شاو ما سره مې شاو ګذر کړلم به شه ها مننه په دې ورسته کې څه پیغام لري زموږ د برنامه وه هم ختم ده څه پیغام لري یا مول دغه پیغام ما به سره سال خودم از با جوانو از که از دخانیات او از کارا فامیل دوری کنن ورزش کنن درس بخونن دغه پیغام خاص دغه ندارم دغه کل شان فامیل باید ورزش کنن درس بخونن دغه یک جای خدا برسونه باندې خدا بهتر بسازن. مننه کور ادان الله دې ژوندې لره قدر مونږ زمونږ برنامه تر اندغه ته پر تربل برنامه پر ماته جزره کې خو خې شی وی ولري الله مال سره.